د نیکمرغه کوچنی اختر لامنه د کندهار د تختپل ولسوالۍ د مبارکۍ پیغام د کندهار د دروند والی ډاکټر همایون عزیزی د ولایت مقام ټول رهبری هیئت د ولایتي شورا رئیس او غړیو د ټولو امنیتي ادارو چارواکو د دولتي ادارو مشرانو او کارکوونکو او ټولو مسلمانو خویندو ورونو ته د نیکمرغه کوچنی اختر مبارکي وایو. هیله من یو چې د دغه مبارکو شپو او ورځو له الهي نعمتونو څخه په استفادې سره زموږ خوابه د ورونه هم د سولې ږغ ته لبیک وایي او نور مو خویندې او میندې د خپلو بچیانو او ورونو په غم ونه ژړوي. ټولو افغانانو ته د دوی ټول ژوند له خوښیو ډک غواړو. په درنښت د کندهار د تختپل ولسوال حاجي شاه ولي خان اڅکزی.